السلام علیکم ملګرو یو سره بیا زما کلی کوټ کې ګنان فیسبوک پیج اړه کې لایو ورو بس مو یاده غل دي خیر سره جی ټی روډ ته راووتو دي ریم روډ نه او اوس د کلی طرف ته بسو دي خیر سره او اجی کې مو یلو کې نه راووتو دا غل اوس په دا فلای اور ورخی جو کلی ته روان کې شو چا کار مو لګو ای ملګری ټلیفونونه راوایي په دې لایف کال کې خو مهرباني وکړي چې لایف کال کې رنګ ما راوایي دلته ویډیو انټرپ کیږي بیا ټولو ته ډېر دوا سلام او خټک د موږ سره دی زه به د موبایل په دې خپل هغه کې ولګوم باندې یلا خټور مخکې شو لږ ولې یلا خیر مسلمان په هر ځای کې وي یو دوسمی ټول دوا سلامونه وعلیکم السلام هغه د اوس کیسه شوټ هو التاب پکې دا وې کنه التاب پکې پرمایش وکړو چې خټک د زلزې ولا څه کیسه شروع کړو نو ا کیسه اوس و را خالي خټک د خلې اوس مکه وټونو ته وی جوړو ما چې هغه ټیم کې مو بچی و بچی صرف بلچی ناش خوا بلچی می ناش خوا مو یو لړو کو چاره وتا کچاره او ګلاس به جی بجلی جوړا بجلی جوړا ها واوډي بجلی بوتلا واوډي ولا بجلی بوتلا اوکي چې بوتلا ته کې به بمبوته ولي ګيري ها ولته به نشونه رو وتلې ها موږ باندې ټیم د وخت شو چالته مون عمر وته چې شاد محمد ها حالته چې بلچی بلچی مو ته راکا ها چا دیر کا بلچی لیډر نو اوسو جسې بنو اوسو ناش خا دیر کا ناش خا وې مور به سنا ناش کا بلچی راو ما به سوا بلچی دیر کا ایمو بلچی راو خطا ها بلچی راو قطا بیل دل مجھے تو یارہ وکو بلا خون کاری خودی پکو پشکی یار سراو دا التاب را سراو وی مجھے تربوز دا پر وو محمدو او در کراچے ہو پورا ٹیم دی بوتے لے ہو او سارتوش ہو کم سارتوش دا گا او در زبا کشی برین کوچی لے ہیں امو تا زمانات تا لوڑو گنا چی لوڑو چی مجھے کچاری ہو نراور شو سی دولات نا اوس رو لوټی شنتره ورسېدو بس شپه اوس سړی داس نه ټیم وو شپې خبره شپې خبره ده ټیم وړو شو ته مور شي بجلی پکې شپې لوړا شپې 10 بجې شپې 10 بجې اوکې مو یو ټی شنت په سړی 10 بجې را ورسېدو ها التاب زکه چې دا کیسه باندې انکه زوزه والا ها چې ټی شنت نه لوړو وای موږ باندې په کام 11 بجې شپې ها ابي بابل دور واغه ټیم کې ها سوکې کې و دی هغه ا دې کوی پړو کوټي سوي لوړ دي ها زباب کې ایجبیول اوټل نه ها او چې موږ دې زه په لمه کې شو لوړو موشه له کونډو راټوب کول غوښ پټینا غلو راټوب ها بعد تیس بوریا و سره وي ها تیس بوریا و سره وي ما غوتا ملک سکه زه ته چې فلم جوړوي که خنه بادوس فلم جوړوي ترخه مې کوته وېړي ها دغه سې ورته وو ما ته مې داس کا څو خلګي مولا کیږي نه ته ورته دغه سې وې دغه سې مې وته وې کیږي دغه خو حساب وې کیږي با حساب وې اون کا ها شبیر دسبوری تم چی سر آفرین آفرین التاب خڑک کیری ڈبا وا نو کہ شبل شلی غرور چلی مرا سے تک خوند نہ خوند ہاں خر سکڑی دا خبر کی سکڑی دا او اک کیری ڈبا وا او نکر میں زمانہ تا لوڑو ہاں ہو تو میں خنا بدس فلم جڑی خنا بدس سپیڈ کی آواز میں پھو کرو ہاں خوش وی ہاں وہ کبے ڈاچ سوک لگی لگی وہ خوش وی ہاں مدد چاچے مترا تا کو تی بیٹھے کر تختا ہاں یہ حساب دے زبر دے خود محمود دے خوش ٹون نہ ٹون نہ تو ہاں یغه بدری په ګرانه ګوري ځان کوی کا دا دیلون دی په درین دې سر کلی کې اټیو کې په ځان کته خوان دی ګوره ځان کوی کې یغه سو کې دی محمود دی یغه دی ها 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 ټول مسال وو سو سر کې نه تو د منی خالق محمود ډری دلو مخلص ټوټ کا ها خپل مې ټوټ کا دا زپر دی پوښ مې زپر ته مې خوان نه لګي مې تربوسا او
کله موته سٹارټ کړ دیوچ کړه داس ونه کی سټیو کې سننه تو نور ها ته چې مزری دی مزری چې ته ما داس کوي او ته مې وی ما نه سبو یو سره کو شو بیا پټه خو پولیس ته او ته سننه څه اخستی یو ای سمونی ونه که سمړه ها اته مته تا کو ته وی دوړ بیا منډه کی چې کوم تم چارې دي ورکا درشته ای دا دغه کیسه وا ای دغه ته مودل چې کیسه خاتمه کیږي ته چې شبیرو به دغه کیسه وا خبر خاتمه شو او دغه کیسه وا نن چې سبا ته تاسو را کوښو به مو څه چالو بالکل به مو څه چالو کو دغه زلزت نو نو به موږ غا کولو مو ذکر چې کوښو زاو ما ها به مو پته غریب نو نو وخت موږ به ځان ته پوس کوو ها ته درویز می ته او تبیا ها اوس دو پرویز به ونه دي دې کې دو ابجکشن کو چې دا درویز شیخه دو شیخه دا دو څه کنا تاسو خټک د مشه ګرا څه دې حساب وکړ او دا هغه په هغه پاته و څنګه دې حساب ایون شي خو شي خو دې کی سمون کوم خلک شي خو راځو ګنجړ کو دې مختی دی ولا سي تیر تیر ته یا سي ولا که شي سي ته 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 پاته ته دې حساب کی سمون ایون دې حساب ته پاته ولا ته وا شي سي وا شي سي ودا ولا جې دې واسه هاي چې ولا جې دې مخي که تاسو ته سي ګول دې وکړه ته دې مونته دې بس په پټم کو څوک کی ګول دې لا لا ولا زیاړې ما کو زله خبرې کوي مړه دې نه مونږه په درې کړي مونږه 15 په درې کړي څنګه او دې دې بیا نه مونږه زه کوي تا ته پاتې چې خټه دا کی صاحب یې ګزول دې مونږه کنه کی صاحب مې سراو په دې کې څه پاته وا پاته وایو کړه دا دې صاحب وی ولا نه زه کوي وایو کړه واه اصل غبور به ای جمعې بیلره دا ډاګر کوي غټه کی په نو اچھا مونږه اج غټه کیڑے پلاس کرا کو سیم ا ته مړه مکه شالګ دې مو باندې ځاړي کړو مطلب دا ځاړي ما کو مړه دې کاپو دا با ځاړي ما کو کاپ لگا وو تو چې دا پاته وکنه ما مو ته خو پاته نه وو نه دې دروي رزولټ کی صاحب ایون کا او جزول دې کی تا ته مو جوړ دې چې سټډي مو بچو جون دې ویډیو تا ته مو جوړ دې ولا کا او نه دا ورکه بس یم ولا دې دروي نو دو چتو رښتې کې دا وړ په کلی کې نو دا صحیح خبره کوم زه دا چې چاله صاحب ورکا کپدی کې میسول خټک د سوکې جی کنه رښتې عام کمنټو کې چې صحیح کوي کوي او که سوکې جی خټک د درویغې نو تاسو کمنټو کې کمنټ کې جواب او کرچنه ته پوسو دا دوا خدل ته جی درویغې نو په منځ ردی وکي ها استرتوج ردی وکي ټول سوي دروغ وي دروغ وي دروغ وي په دې موټر کې درې نو سي په دې موټر کې درې نو سي دې جی درویغې او تاسو کمنټ کې جواب وکي خټو کې او پټم کې نو خټک دا صحیح خبره خبره خټک دا صحیح یو کنه دروي غي تاسو جواب راکړئ تاسو دې په خټو کې نه وجود کړئ تاسو چا ګوډه بدلې وو چې په وړه کې دې دبا وسره چې ما مخې را وځي څنګه زه راځم ولن په غبا چې زونه خبرې کوي ها دا نو مې درته یو نو ته مسمو کوی دې ګرچې محمدو مې ته بورځه پورا زپار زپور ها زپار مخور کړي خو په عمله خون کا خو دې مستر فوجو دا وړه سره ته سره خبره ده ټول کا وایون دي دا وړه سره خبره ده ټوټي موبایل شي واغې ټیم کې ها و دې به غټلې او کبلې له دې الیکشن کله کله مې غټو ولو څنګه کله دې ولو کله مې ولو دروغ وي په کونه مې دا سړی په زوم باندې کړه و غټه کا و تا ولې کومه او نه خټک دا دروغ وي مړه دروغ وي دروغ وي خالک ته خټک ته الیکشن غټره و دی اړیک ها ته الیکشن غټره ما ها مو بلشي مو غټري وا دی په ټاپ کې مې ار سپه دروغ وي ټاپ ټاپ نه بیلو یو الیکشن دی نه غټره دا شوي اي اي جیو نه غټره کنه مړه دا کوچی ګوتنی ګوتنی نه تاسو خبره کې شغه هیرا دروغ وي څه مو ته خبره مې تاوه که تاسو پاته وا بالکل نه دا حساب کی سره چې خټه ته زولځه خبره با بیان کا دروغ وي او دغه ما ته ته وي چې ودر جی ټی روډ دی مو سره وا حساب ته خبره کوی چې سبا کنه وا حساب خبره وتاو کو چې سبا کنه وا ته ته وي چې دا خبره وره ته شنه شي ته دي شک دا دغه دی دغه دوست ده ښه دوه شک دا ته ته سم وږي کوم فلم جوړوي بس درته چې فلم کا خراباته جوړه فټ کې مې وتاو وي بس دې نه و ډور شته امام راډ کو نه وکړه مو ته ته نو دا خاصی نه جوړه سي دراو مو ته دې ونه کا سمونه سم ګلو بس کې مې تنه وېستې او بس ګاب شپې مو یا لګیا دې او کدي طرف تراونی دې خیر اسره او ملګری کومنټونه کوي خو مو یاد ده کې په ډرایوینګ یو او تاسو ته جواب نشي دیر کا خو بس خټک د ګاب شپاوره هغه حساب راو ولادت نه وې او ځکه مو حساب ایون کا او بالکل حساب وې چې حساب ایون کا نو بس ځکه چې دوی کینه په کلا ټول درو دغه حساب والا کا شیخ دا خبر وشته وا توتلی چمړی سلامنا زامنا او چې په ډیو باندې او چې غبور دې ډرې ته ټاک ورکو ته کیډه راو غسی په منډه کوتی کوتی وې توسي تیمو ټول کې چې کې تیوی نه نه نه
Я говорю, что бы бильчевал. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха.